السلام علیکم مرګرو راغلی دی ډاګ پولسا خپل مرګری وحید خان دی سره مهتاب خان دی عبید عمر دی مې مرګرو سره وړاونه ویډیو شریک کوم او خوان تر ولی دی ډاګ سره یغه وب چې کوم ځکه دی سفرې تر لار چې اوړي او دی پلی مې پوسټ په لار چې تی او دغه تر غلی او بس غاب شاپ ته مرګری دی انډوړه مې انډوړه مرو وړي دی نور خورو کوم مرو وړي دی خو لکه دی انډوړه مزه ځکه کې چې وبو کې سړی کی نو به یا اکسترا لکه مزه راولي روشه لکه چیته لوړی اکبر اوبه یخې دي که ګرمې وایي د مخکې ځو ګورو شوکیا ویني ښه شوکیا لګی دی پوه شو که نه ګورو بس موږ رولو دی وعلیکم السلام ها ابیدمر دغه د منځه ته ځوان تیوری دی خیره سره مازیګر منځه ته هو کنه سوی مرګرو ته وینګوړه دې راوړی چاوې ښایسته یخي اوبه دي اکبر لګیا دی خپل موټر سایکل وینځي او نثار خان نیک وطن ناست دی یاره میرو وروبلم پکې ابي دومره مذهب والا کړي وګه نه چې دغه پور ځای ته دغه مخامخ ځای نه دی چې دغه ته مو یا ځان څه کړی مړې هغه را وړي وی تیکي مې کو بندوباس مو لکه مطلب هغه ځای کې کړی وی نو هغه ځای به ډېر خواندو نه نه میربانی الله دې ذاتو کا لکه هغه ځای خو ستا لګي کینو سو دې پوره بل هفته ته به انشاءالله که اوډي موټي کاټ او د ملګري ملګري بو رسو دي خیر سره نو غوښه مشه به نوي دوستوز نه راول وي خیر سره ها نو او به ستاندر په دوه مي او به یخ دی وېدا لکه مې تا په سویا کنه هغه وای دوه نه مور السلام علیکم ای پرش نه راغستې و نه هغه او کتون کو دا تاسو ګورو دا وی ها ته مو دا سلام دې وعلیکم السلام کار روانه دلته راغلی یو جنې مونږ سره پاتې اے گورگورو ویڈیو بہت تک عمر مہتابا کو مجھ سے اس ٹائم نہ ہو جیسے اچھا نہ کوئی زری گوڑی کی گرزا ہم تب پیدل تب پیدل کر جاتے گوڑی کی گرزا ہم گوڑ گوڑی سے کوئی بڑا پیدل کر دوں خیر صاحب اب دیر آباد میں پیدل کر جاؤں سر کی دس تو مجھے غلط اس نے جناب گوڑی کی سینے بس گوڑی کی ہاں بس روک ڈیم تو مشا کر لگا ولے ہاں بس نور سستا دے نا بس ویڈیو تو جوڑا کر لگا مشیروں کو گوڑا کر اور میرو چیتا لڑو اکبر سے سرب مرب بدر وڑے ہونا سے تمہارے چھوڑا ہوتا نہیں بولیا ویدا تو هغه سم خوستا لګی مو سم ته ته وګوره کنه ټول نن تکي غرو نی لوکا دا کنه ټول غرو نه دي کنه دا بوټي څه دیم چې کنه لکه دا ډوګ بزور ته بلوډ شو دا څه کوو لکه سویزرلند باندې کې موسم دی دا ډوګ بزور ته بلوډ شو آلته بسو خرو ها سویزرلند باندې کې موسم دی سفرې په لور سفرې ولای شي سفرې چې کوم بلسه زه کوم بوزما کیپٹن کیپٹن وحید خان دکاندار تھا
کیپٹن نہیں میں انجینئر ہوں انجینئر موبائل ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر انجینئر جیسے جو مجھے پتہ ہے انشاءاللہ جمال خان میں تھا بھائی لیکن دٹو کا بزور تو بلاؤ ابھی عمر خان بزور بلاؤ جو میں تک تو بلایا ویڈیو میڈیا کو خالق مشہور دیکھ آغا کی داغا دیکھ آغا انہی نہیں ویسٹین شیشی والا آمین رکھوڑ زوالا دے پر ایسا اہی کی بیجدہ ہی شوری جنا در غریب ابھی دو مر رسانا گلے الیکٹریشن الیکٹریشن انجینئران دی ڈھول پاس ہے آر سڑا ہے انجینئر دے آر سڑا سنگ انجینئر دلی مجھتے انجینئران رہے پر اس بھالا سو یو پستار ہوگی میں کیمرے کا مال دے ڈھول مڑا لوکیشن متوش ہے بس دی ڈوگ محمد فرج دے لوکیشن ویو ڈیر خستہ دے کو لگے وہ خبر بگدا ہے جی اے گوڑی دے پہاڑی خطرناک دا واچ بچ کوڑی بغیر ہوتی دی دغه محمد تاسو روڈ خونی کنا مرګرو ګورې دا غادې لګیدل سنما دا د غلیر دا پوسې پویلر چې دی وای دا اور وسما ډوګ برج تا او موجه پخپل کلی کې ګره غرته ونه غدوخه خپل کلی کې نو نوخه دغه موږ ګورګوري خال ګره واغستي او مشته لا پکړه کړی د خموش ویر نه لرلو وی لوډ وش چکار به د مرګونو لپاره اودینس ته پوره چکار وو یو لګه ها بي دومره هغه د پر مرګونو لپاره چکار وو نه وا ویډیو ته کو یو ریس توسو پکس کې خانپور اتورے ڈوگ نہ دے لندن دے نہ دو کرے وات ویما دو انگریزوں جھکڑے وئی دا لندن او انگریزوں بالکل حقیقت جھکڑے پس صحیح مانو کہ کرے دو برج انگریزوں جھکڑے او زکہ دو سی ویلوڑ دے کدو پاکستانیوں جھکڑے بے بو حالات خرابو بے بو بے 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 ملیا موتا وا او میتا وا کہ پاکستانیوں جھکڑے او کنا بے بے ملیا موتا وا کرے دیر خستہ ڈیزائن ویر کرے تو مین مون ٹول رون دی دی مرګرو دو رول دی خیر سره اوس د تاسو وینې د ډیم علاقے ته ویرا انټر شو د مخمخ ډیم دی بس زبردست چکار مو وولو الګ به جانو دغه کی به جان لو بس مرګرو سره خک غاب شپولې دې دوه خوان مو واستو خوراکي مو کلی کار مو ول بس موسم دا شکر دې موسم را غا شو په دې ډیم لره باندې راوته هغه دې موږ دې سلیخان لره مو پرښوا په رغلي پاریو خو اوس رولې پدې متابه ته سينه وړه واز دې بالکل ناروسي مستاسه لګې مې خپل کړې وېدا جو خلق غلی لگا پوٹے موٹے ہوتا ہاں ایلڈنگ ڈونگ سی
دیگه دا ویو.